أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. خوږو ماشومانو، نن به مونږ د کلاس 9 ته یونټ 4 کې ایکسرسایز 4.7 ان شاء الله ډیسکس کوو. په دې کې د ټول نه لکه د دې ټاپک چې دی نو هغه سرټس دي. سرټس مونږ ته څه ته وایو؟ a number of the palm under the square root a او دې ځکه انډیکس is called a surd where a is a positive rational number. دا a چې دی نو دا به یې rational number او positive به یې negative به نه وي. positive rational number and a is an irrational number او د دې چې کوم جواب راځي چې هغه irrational number وي. په دې باندې ځان پوه کړئ. a چې یوازې ځان له ولیکي a لکه دلته مې a یوازې ولیکو نو چې دا a زموږ سره ریشنل نمبر وي. لکه اوس 2 شو 3 شو 4 شو 5 شو دا ټول ریشنل نمبرز دي او پازیټیو به وي نیګیټیو به نه وي. ښه ریشنل نمبر زموږ سره نیګیټیو وي که نه، خو دوی موږ ته دلته څه وایي چې پازیټیو به وي. a به پازیټیو ریشنل نمبر وي او دا ان چې دی دا د دې انډیکس دی که نه. لکه دا 2 کېدی شي 3 کېدی شي 4 کېدی شي داسې. Where a is a positive rational number and under the root a is a irrational number او د دې چې ته بیا انسر راوباسي چې هغه irrational number راځي. اوس وګوره اگزامپل دا زموږ سره سرټ دی. دا سرټ دی ځکه چې دا 2 په خپله ریشنل دی خو چې دا په سکویر روټ کې بند کړي د دې انسر irrational راځي. دا 3 په خپله ریشنل دی خو چې په سکویر روټ کې بند کړي نو د دې انسر irrational راځي. دغه شانتي 5 شو دغه شانتي ګورئ دا چې دی نو په دې کې یو ټرم په دې کې اوس دوه ټرمز دي. دې ته باینامیل هم وایي شي چې یو پکې هغې ته مانونامیل وایي چې 3 پکې هغې ته ټراینامیل وایي. نو دغه شانتي دا ټول زموږ سره سرټس دي. دا موږ له چې دا اگزامپل دا سرټ دي. اوس دې ته وګورئ دا زموږ سره سرټ نه دی. ولې چې په دې پسني سکویر روټ کې چې دا لاندې بند دی نو دا په خپله irrational نمبر دی. یعنې 2 چې په سکویر روټ کې بند شي نو بیا irrational نو چې یو irrational نمبر ته په سکویر روټ کې بند کړي نو هغه به سرټ نه وي. دلته کې دا ګوره په سکویر روټ کې دلته دا 5 پکې په خپله irrational نمبر دی نو دا به زموږ سره سرټ نه وي. دغه شان دا به سرټ نه وي. دا پای چې دی نو دا irrational نمبر دی او irrational نمبر په سکویر روټ کې بند دی نو دا به زموږ سره سرټ نه وي. دا ای زموږ سره irrational نمبر دی او دې ته ایولر کانسټنټ وایي که نه. نو دا زموږ سره irrational دا زموږ سره سرټ نه دی. are not surds. دا ټول سرټس نه دي او دا پاسني ټول سرټس دي. order of the surds. دا order څه ته وایي؟ دلته کې په دې انډیکس کې چې شی چې دلته څه نه وي نو بیا 2 وي. لکه اوس په دې کې څه نشته نو دلته 2 دی نو د دې order به 2 وي. او دلته کې اوس 3 دی نو د دې order 3 دی. دلته 4 دی نو د دې order 4 دی. دې ان ته د دې مونږ order وایو. چې څه نه لیکلی شوی نو هلته کې په سکویر روټ په دې ځای کې چې دی نو په دې کې به 2 وي چې څه نه لیکلی شوی. چې څه لیکلی شوی نو هغه به order وي. کانجوګیټ اف سرټس. کانجوګیټ څه ته وایو؟ لکه اوس دا تاسو سره سرټ دی او د دې تاسو کانجوګیټ اخلئ نو د منځ دا ساين نه دی دا بدل کړئ. لکه دا انډر روټ a پلس انډر روټ b دی نو دا چې ماینس واخلئ نو دا به د دې کانجوګیټ وي. دغه شانتې ګوره انډر روټ 2 پلس انډر روټ 3 دی د دې چې تاسو ماینس والئ نو دا به کانجوګیټ وي. دا ماینس دی چې د دې پلس والئ نو دا به کانجوګیټ وي. ښه نو دغه تاسو سره خبرې وي اهم. اوس چې موږ ایکسرسایز له راځو. په ایکسرسایز ته تاسو ګورئ بچیا دا اولنې کوېسچن موږ ته څه وایي 4.7 ایکسرسایز کې سټیټ ویچ اف د فالوینګ آر سرټس. په دې کې کم سرټس دی او کم نه دي سرټس. نو دې ته وګورئ دا یو irrational نمبر دی. پایو خو په خپله ریشنل دی خو دا پایو چې زموږ سره په سکویر روټ کې بند شي نو بیا دا ټوټل irrational نمبر شو. irrational نمبر چې په سکویر روټ کې بند شي یعنې چې ډبل سکویر روټ راغی نو تاسو به پوه شئ چې دا به سرټ نه وي. دغه شانتې ګوره په دې کې هم ډبل سکویر روټ راغلی نو دا سرټ نه دی. که صرف دا یو سکویر روټ وای نو بیا به سرټ دی. دا خو irrational نمبر دی په دې کې سکویر روټ نشته نو دا زموږ سره سرټ نه دی. او که د دې نه سکویر روټ چاپېر کړي نو هم به سرټ نه وي. دغه پای چې دی په خپله چې دی دا irrational نمبر دی بیا په سکویر روټ کې هم بند دی نو دا سرټ نه دی. البته دا دوه ګورو لکه دې ته اوس وګورئ دا 81 دی که نه 81 دا زه ګورئ زه داسې دغه کولی شم دا 3 2s are 6 3 7s are 21 3 9s are 27 3 3s are 9 دا څلور راغلي نه. سو دلته کې زموږ سره دا چې دی دا 3 دی او دلته کې زموږ سره دا سره راغلل څلور 3 into 3 into 3 into 3. اوس وګورئ دا نه دی د دې نه زه چې دا 3 راواخلم 3 او د دې د پاسه 3 ولیکم او دا 3 سره 80 ولګوم او دا سکویر روټ نه دی
دا سکویر روټ چې زه لرې کوم او دا زه ایکسپوننشل فارم ته وړم دا 3 د 1 نه لاندې کېږي دلته کې نه دلته کې به زموږ سره راشي دا 3 دی دا 1 اور 3 به د دې سره هم ملټیپلایډ کېږي او دا به د دې سره هم نو دا به ګورئ زموږ سره سره شي دا 3 به د دې 1 اور 3 سره ملټیپلایډ شي او دا د دې 3 دلته 1 دی دا به د دې سره دا به بیا راشي 1 اور 3 1 اور 3 1 اور 3 دا دې سره کټ شو دلته کې زموږ سره 3 راغی او د دې نه خو بیا زموږ سره دا شی جوړیږي دا 3 په سکویر روټ کې دا کوي نو دلته کې اوس ګوره دا ریشنل نمبر دا په دې دغه کې بند دی نو دا زموږ سره چې دی نو دا ټوټل زموږ سره 60 دی ښه دا 60 دی اوس وګورئ په دې کې یو دا نمبر دی دا 32 ته وګورئ 32 دا 32 په اسانه باندې دا تاسو ته هم لیکلی شم 32 او په دې 4 دی دا 32 چې دی نو 16 2s are 32 یعنی 16 دونی 32 ٹھیک ده نو اوس وګورئ دا 16 نه دی دا 16 دا زه داسې لیکلی شم 2 8s are 16 2 4s are 8 2 2s are 4 1 2 3 4 د دې 16 په ځای باندې زه 2 raised to the power 4 لیکلی شم او انټو 2 داسې کې دا 4 دی دلته کې اوس وګورئ دا چې دی دا زه د دې دپاسه هم لیکلی شم او دا زه د دې دپاسه هم لیکلی شم وینې نو د دې دا 2 4 دی او دا د دې 4 نه دلته 1 اور 4 جوړېږي دا د دې سره کټ کېږي د دې 2 انسر راځي او د دې سره نه کېږي ښه دا دغه نه وځي د دې سره نو دا زموږ سره 60 دی ځکه چې دلته کې دا 2 چې دی ریشنل نمبر دی دا په سکویر روټ کې بند دی وته یې نه شي نو دا زموږ سره چې دی نو 60 شو ښه دا 60 دی 60 دا 60 دی نو په دې کې دا 1 نمبر 60 دی او دا 3 نمبر او دا باقاعده چې دا 60 نه دي زموږ سره هم او تاسو راځئ کوېسچن نمبر 2 ته په کوېسچن نمبر 2 کې وایي موږ ته وایي ایکسپریس د فالوینګ از د سمپل پاسبل سرټس سمپل پاسبل سرټ ته چې دی نو دا کنورټ کوي ښه نو دا ګورئ په دې کې 1 نمبر جز چې دی نو هغه انډر روټ 12 دی 2 نمبر جز دی زموږ سره انډر روټ 48 او 3 نمبر جز زموږ سره سره انډر روټ 240 وګورئ 12 دی نو 12 زه داسې لیکلی شم چې 3 4s are 12 ٹھیک شو یا 4 3s are 12 لکه دا 4 ته مخکې هم لیکلی شي 4 3s are 12 داسې مې ولیکو اوس دلته کې څه نشته دلته 2 دی ښه دا تاسو ته پته اوس دې ته وګورئ دا چې دی دا 4 نه دی دا 4 چې دی نو دا زه داسې هم لیکلی شم چې 4 انډر د روټ انټو انډر روټ 3 داسې هم لیکلی شم ښه دا 4 د 4 سکویر روټ چې تاسو اخلئ نو هسې هم خلکو ته پته وي چې د دې 2 راځي خو که تاسو یې لږ ایکسپلین کوئ دا 4 زه 2 raised to the power 2 لیکلی شم او دغه چې دی نو ملټیپلایډ بای انډر روټ 3 دا سکویر روټ او سکویر د یو بل سره کټ کېږي نو ستاسو سره به څه راشي دلته به 2 پاتې شي او دلته به انډر روټ 3 پاتې شي نو دا هغه سمپل پاسبل ریزلټ شو د دې ښه د دویم نمبر ته وګورئ دا دی انډر روټ 48 نو وګورئ دا 48 زه داسې لیکلی شم 48 48 12 4 48 12 4 48 او د دې زه داسې لیکلی شم چې 16 3 4 16 3 48 16 3 48 که په اوږده طریقې کوئ نو دا 16 دا 48 چې دی نو دا په 2 ډیوایډ کړئ بیا په 2 داسې دغه بیا وکړئ اوس دا 16 نه دی دا زه داسې لیکلی شم 4 to the power 2 4 4 16 راځي نه او انټو 3 دا بیا زه څنګه لیکلی شم دا سکویر روټ د دې دپاسه هم لیکلی شم د دې او دا سکویر روټ چې دی نو دا زه د 3 دپاسه هم لیکلی شم ګوره اوس سکویر روټ او 2 دا 2 به کټ شي نو دلته کې به زموږ سره چې دی نو صرف 4 پاتې شي او دلته به انډر روټ 3 پاتې شي نو دا هغه سمپلسټ فارم شو ښه ورپسې 3 نمبر جز دی هغه دی زموږ سره 240 نو ګورئ دا تاسو 240
دا په 2 باندې کېږي ګورئ 2 1 are 2 2 2 are 4 او 2 چکی 12 او 2 تیا 6 15 2 29 او 3 5 15 ګورئ دا څونه دي دا 1 2 3 4 دا زه داسې لیکلی شم چې دا یو چار شو دا بل چار شو نو 4 4 16 او 16 3 48 او 48 5 دغه به راځي ښه نو ګوره دا زه داسې لیکلی شم دا یو چار راغی او دا بل چار راغی نو 4 کې طاقت 2 زه لیکلی شم او انټو دا 3 او انټو 5 ها ګوره دا سکویر روټ پر دې او دې لپاره ولیکم دا سکویر روټ ته دې سره کټ کېږي دلته 4 راغی او دلته کې زموږ سره 3 راغی او دلته کې زموږ سره 5 راغی کدا تاسو په یو دغه کلیک هم پکې څه نشته 4 انټو 3 انټو 5 دې څه لیکلی شي 15 هم لیکلی شي دا کیدای سمپلیسټ فارم دی ښه دا دواړه سمپلیسټ فارم دي دا تاسو سره 2 نمبر کوېسچن تاسو سره راځئ خپل 3 نمبر کوېسچن ته دریم نمبر کوېسچن دی زموږ سره کوېسچن نمبر 3 په دې کې ډېر جزونه دي موږ یو 2 جزونه وکړو دا ته وایي سمپلیفای د فالوینګ سټس simplify the following sorts دا زموږ سره 2 minus under root 3 multiplied by 3 plus under root 5 دا 1 نمبر جز دی موږ یې ډایرکټ حل کوو 2 نمبر جز به پسې بیا کوو که نه ګورئ د دې طریقې دا ده دا 2 ولیکئ دا 2 مې ولیکو او دا ټوټل حصه ورسره ولیکئ 3 plus under root 5 بیا به ماینس انډر روټ 3 ولیکئ ماینس انډر روټ 3 او بیا به دا ټوټل حصه ولیکئ 3 plus under root 5 ها اوس وګورئ دا 2 به د دې سره ملټیپلای شي 6 پاتې راشي او دا 2 چې د دې سره ملټیپلای شي نو دا 2 دلته کې د دې کوفیشنټ 1 د دې 1 سره ملټیپلای کیږي نو دا به راشي 2 under root 5 او ماینس په لګوم دا 3 چې د دې سره ملټیپلای شي نو دا 3 به دې خواته ولګوم او دا به راشي زموږ سره دا 3 دلته کې ولګي ګورئ دا د دې 3 کوفیشنټ ته انډیکس د دې په دې ځای کې دا انډیکس د دې 2 دی ښه دا ماینس او پلس چې ملټیپلایډ شي نو ماینس به راشي دا 3 او دا 5 چې موږ ملټیپلایډ کړو نو دا په سکویر روټ کې دا په سکویر روټ کې دننه دا هم دننه دا 15 راځي ښه نو غالبا چې په دې کې نور څه نه کېږي بس دا هم د دې انسر شو ښه دا د دې انسر شو بیا موږ ته څه وایي په دې کې تاسو 2 نمبر جز ته وګورئ 2 نمبر جز دی انډر روټ 3 minus 4 multiplied by under root 2 plus 1 ٹھیک شو دته وګورئ دا انډر روټ سکویر د 3 چې د دې سره بس دا ټول ولګوم انډر روټ 2 پلس 1 بیا به ماینس 4 ولګوم او بیا به ورسره دا دغه ولګوم انډر روټ 2 پلس 1 دا بر دې سره ملټیپلایډ شي دا به یاد ساتئ چې دا موږ ملټیپلایډ کوو نو دا په سکویر روټ کې دننه دی دا په سکویر روټ کې دننه دی دا 3 او 2 ملټیپلایډ کېدای شي ښه د دې نه به 6 راشي دا چې د دې سره ملټیپلایډ کوم نو دغه به انسر واپس راشي دا ماینس 4 چې زه د دې سره ملټیپلایډ کوم نو ماینس 4 او دا به ولګي نه داسې او ماینس 4 چې د دې سره ملټیپلایډ شي ماینس 4 به راشي نو دا هم د دې سمپلیسټ فارم شو ښه نو پکې څه نه کېږي ځکه چې دا جدای دغه دغه کانسټنټ دی ښه تاسو راځئ کوېسچن نمبر 4 ته اوس ښه په دې کې موږ ته څه وایي ریشنلایز د ډینامینیټر ډینامینیټر پکې ریشنلایز کوي ګوره 1 نمبر پدې کې دی انډر 1 ډیوایډډ بای انډر روټ 7 نو دا چې زه کوم ګورئ دا چې دی 1 ډیوایډډ بای انډر روټ 7 د دې انډر روټ 7 به زه بر هم ولګوم او لاندې به هم ولګوم
ٹھیک شو نو دا انډر روټ 7 او انډر روټ 7 چې ملټیپلای شي نو دینه دا 7 چې دینه د سکوير روټ نه بهر راوځي ګوره دا به د 1 سره ملټیپلای شي نو دینه انډر روټ 7 راشي دا چې زره دې سره ملټیپلای کما کنه نو دوه یو شانتي شیزونه چې ملټیپلای شي نو داغه سکوير جوړیږي کنه نو ګوره دا سکوير روټ او سکوير به یو بل سره کټ شي نو انډر روټ 7 ډیوایډډ بای 7 دا زموږ سره انسر راغی دا ډینامینیټر چې دینه دا وس ریشنلایز شو ٹھیک شو پدې کې بل جز ته ګورئ 2 نمبر جز ته ګورئ دا چې دی نو 3 انډر روټ 45 ګورئ ډایرکټ کې کومه دی 45 سکوير روټ چې دی نو بر باندې ولګوي ولاندې هم ولګوي نو بر چې دی نو دا 3 انډر روټ دا 45 راځي او دلته کې بچ دی نو 45 په سکوير روټ کې دنه دی او چې 2 ضرب خوري نو د دې نو سکوير راشي دا سکوير د سکوير روټ سره کټ شو نو 3 او 45 او دلته کې زموږ سره 45 راغی دا واس 3 1 3 3 5 15 hours 45 نو د دې زموږ سره انسر سره راغی دا زموږ سره راغی 45 ډیوایډډ بای 15 د دې دا ډینامینیټر چې دی دا ریشنلایز شو ښه نو په دې بل طرف باندې ها په دغه کې یو کوېسچن بلم کو 4 نمبر کوېسچن چې دی نو په دې کې ګورئ 4 نمبر جوز ته پکې ګورئ ښه دا دی زموږ سره څه بلکې 5 نمبر پکې کوو چې دا لګوټي دغه دا 1 divided by under root 5 minus 2 او plus 1 divided by under root 5 plus 2 اوس وګورئ د دې چې موږ دغه کوو نو دا ایسا او دا ایسا او دا یو شانتي دی او د ماینس او پلس فرق دی پکې نو د دې چې موږ ال سی ام اخلو نو د دې پروډکټ چې دی دا ور دي ال سی ام ښه ګورئ دا چې زه په دې ډیوایډ کوم نو دا تی راځي دا ور دې سره ملټیپلایډ شي دا ور راځي سره انډر روټ 5 او پلس 2 راشي دا چې زه په دې باندې ملټیپلایډ کوم نو دا جستې پاتې کیږي او دا ور دې 1 سره ملټیپلایډ شي دا راشي پلس انډر روټ 5 او ماینس 2 ګورئ په دې کې چې دی نو دا پلس 2 او ماینس 2 کټ شو او دا دواړه چې زه اډ کوم نو د دې دا کوفیشنټ 1 دی او د کوفیشنټ 1 دی دا اډ کیږي او د دې نه 2 راځي او انډر روټ 5 دی راځي او دا فارمولا کوی زموږ سره a plus b into a minus b چې دا زموږ سره برابر دی a square minus b square نه نو دا به د مخکینه دا انډر روټ 5 سکوير براشي او ماینس په لګوم او بیا به چې دی نو د 2 سکوير براشي دا وګورئ دا 2 په خپل ځای ولګو انډر روټ 5 په خپل ځای ولګېدو د دې دا سکوير او دا سکوير روټ کټ کیږي نو د دې نه 5 راشي خالي او ماینس د 2 سکوير چې دی دا 4 راځي نو دا به تاسو راشي 2 انډر روټ 5 او ډیوایډډ بای د 5 نه 4 لري کې نو ونتی راځي دا 1 لاندې لګول ضرورت نشته نو تاسو سره انسر دا راغی ښه تاسو بیا راځي 5 نمبر کوېسچن ته هم کوېسچن نمبر 5 دا هم تاسو if x is equal to under root 5 plus 2 find نو بیا دا معلوم کړئ x plus 1 over x معلوم کړئ او x square plus 1 over x square معلوم کړئ نو په دې کې خو x زموږ سره شته 1 over x نشته نو چې زه 1 over x معلوموم ډایرکټ کوم ښه 1 over x دا مې لکه دې لاندې 1 دا مې الټه کړو دې لاندې 1 نو دغه به الټه شي نو یا چې دا موږ چې د 1 لاندې کوو نو دا به د 1 لاندې کوو انډر روټ 5 plus 2 اوس وګورئ د دې په کانجوګیټ کې به زه لاندې باندې ضرب ورکوم د دې کانجوګیټ چې نو دا یعنې دا 2 مې ولګو چې دلته پلس دی نو دلته ماینس لګوي نه په دواړه اوس دا پاسنۍ صبر په 1 سره ضرب خوري دا پاسنۍ د پاسنۍ سره ضرب خوري نو دا د 1 سره چې ضرب خوري هغه واپس راځي که نه دا سره او دلته کې فارمولا استعمالوي ښه لکه a square او minus b square والا فارمولا پکې استعمالي کې نو دا براشي square of the first او minus square of the second براشي نو دا به سره سره شي ګورئ انډر روټ 5 minus 2
او دلته به سره راشي دلته به زموږ سره دا سکویر د سکویر روټ سره کټ شو نو 5 راغی او د 2 سکویر زموږ سره د 4 برابر دی نو دا زموږ سره انډر روټ 5 ماینس 2 او دلته کې 1 راغی 1 لګولو ضرورت نشته نو دا 5 ماینس 2 راغی نو دا د 1 ور x انسر شو نه اوس موږ دا معلومولای شو x پلس 1 ور x دا به سره شي دا اول د x ویلیو لګو هغه دا ده انډر روټ 5 پلس 2 او بیا پلس ته په پلس کې زموږ سره ساين نه چینج کیږي نو بیا به ډایرکټ د 1 ور x دا ویلیو ده انډر روټ 5 ماینس 2 نو دا پلس 2 او ماینس 2 کټ شو او دلته کې زموږ سره دا او دا چې موږ پلس کوو نو 2 انډر روټ 5 دی راځي ها وګورئ اوس چې دا نو د دې انسر زموږ سره راغی دا انسر شو اوس چې زه دا معلومه نو زه به دا ولګوم x پلس 1 ور x مې ولګوم د دې انسر چې دی نو 2 انډر روټ 5 دی کنه نو زه به د دې طرف سکویر هم واخلم د دې هم سکویر واخلم د دې سکویر زموږ سره داسې راځي x سکویر اف د فرست پلس سکویر اف د سیکنډ او پلس 2 فرست انټو سیکنډ x انټو 1 ور x او دلته به زموږ سره راشي ګوره دا 2 به د دې د پاسه ولګي نو 4 به راشي او دا 2 چې د دې د پاسه ولګوم نو دا سکویر روټ ور سره کټ شي نو دلته به 5 راشي که بیا یې کوئ داسې ګوره دا 2 مې د دې 2 د پاسه هم ولګو او دا 2 چې دی دا مې د دې د پاسه هم ولګو نو د دې نه زموږ سره 4 راځي او دا سکویر او سکویر روټ کټ کېږي دلته 5 راځي ښه نو د دې نه 5 لچې په 5 کې ملټیپلای کړو نو 20 دی راځي اوس وګورئ دا د دې سره کټ شو نو زموږ سره x سکویر پلس 1 ور x سکویر پلس 2 زموږ سره برابر د سره د 20 دلته ماینس 2 لګوي او دلته ماینس 2 لګوي چې دا د دې سره کټ شي نه د دې نه 18 راغی نو د دې انسر تاسو سره داسې راغی چې x سکویر پلس 1 ور x سکویر از ایکوال ټو 18 دا 5 نمبر کوېسچن تاسو اوس راځئ زموږ سره 6 نمبر کوېسچن لخوا کوېسچن نمبر 6 چې دی نو دا موږ ته وایي چې f غره بیا f x is equal to under root 2 plus under root 3 او موږ ته بیا وایي چې x minus 1 over x معلوم کړئ او x square plus 1 over x square دا معلوم کړئ ها نو ګورئ بچا دا مخکنی کوېسچن په شان ته و پدې کې x زموږ سره شته خو 1 ور x نشته نو چې زه 1 ور x معلوموم ګوره د دې لاندې هم زه 1 لیکلی شم د دې لاندې هم زه 1 لیکلی شم دا چې طرف چې زه ورته کوم 1 ور x دی راځي نو دا به ورته کوم 1 ډیوایډډ بای انډر روټ 2 پلس انډر روټ 3 به راشي اوس د دې وځه کانجوګیټ واخلم کانجوګیټ د دې کانجوګیټ په صحیح دا ساين به بدل کې بس دا وي کانجوګیټ انډر روټ 2 او انډر روټ 3 انډر روټ 2 او انډر روټ 3 دا په خپل ځای ولګېدل خو دلته پلس دی نو دلته به ماینس ولګوئ نه نو بیا به سره راشي دا په اسانۍ سره به د دې 1 سره ضرب وکړو نو انډر روټ 2 ماینس انډر روټ 3 به راشي او لاندې چې دی نو په دې کې به a سکویر ماینس b سکویر ول فارموله استعمالوي دلته به څنګه سره سره راشي 2 انډر دی روټ د d سکویر به راشي او ماینس انډر روټ 3 د d سکویر به راشي اوس وګورئ دا انډر روټ 2 minus under root 3 divided by the square root of square the over circle شو 2 تی راغی ماینس په لګو دا square root of square the over circle شو نو 3 تی راغی دلته under root 2 minus under root 3 divided by دلته minus 1 راغی دا بیا ساتي چې دا minus 1 نه دا دلته لیکل شوی under root 2 minus under root 3 نو زموږ سره دا 1 over x نه د دې انسر وسره چې دا ماینس دې ته وردن نه کوي ماینس انډر روټ 2 دا ماینس د دې سره پلس ته ماینس په شو دا ماینس په پلس شي انډر روټ 3 اوس وګورئ اوس موږ څه چل کوو موږ x minus 1 over x معلومو نو x خو زموږ سره انډر روټ 2 پلس انډر روټ 3 دی په دې کې ماینس ته دا بریکټ ځکه لګوم چې پلس بیا بریکټ ضرورت نه ښه دلته ماینس انډر روټ 2 او پلس انډر روټ 3 نو ګورئ دا به زموږ سره راشي انډر روټ 2 پلس انډر روټ 3 دا ماینس ماینس په پلس شي انډر روټ 2 به راشي دا ماینس پلس په ماینس شي او دا به زموږ سره دا راشي زموږ سره انډر روټ 3 اوس ګوره دا پلس ته او دا ماینس ته دا کټ شو او دا چې زه پلس کوم نو د دې کوفیشنټ ون ته د دې کوفیشنټ ون ته نو دا به 2 راشي او دلته کې به ورسره دا 2 ولګي نو دا زموږ سره د x ماینس
دا x minus 1 over x دا ویلیو رااله. اوس x minus 1 over x خو زموږ سره د 2 under root 2 برابر دی کنه چې زه دا یې معلوموم نو زه به د دوه طرفونو سکویر واخلم. یا خدای پاک دا دلته x هم د دې هم سکویر والم د دې هم سکویر والم د دې چې زه سکویر اخلم نو a minus b والا فارمولا a minus b هول سکویر نه راځي زموږ سره برابر دی a square plus b square minus 2ab د دې برابر انده براشي a دا براشي x square plus 1 over x square او minus 2 first x ته او سیکنډ زموږ سره 1 over x ته او از ایکوال ټو دا 2 بزر دی 2 د پاسه ولا کوم او دا 2 چې دا بزر دی سکویر روټ د پاسه ولا کوم او دا x به د x سره کټ شي دلته براشي x square plus 1 over x square او minus 2 بدلته پاتې شي او از ایکوال ټو دلته به 4 راشي او دلته کې به 2 پاتې شي دا دوه چې ملټیپلای شي دینه 8 راځي دا 2 به ځکه ته واړو ما نه x square plus 1 over x square is equal to 8 plus 2 د دې نه 10 راغی د دې مطلب دا چې x square plus 1 over x square چې دا څنګه سره 10 برابر شو خام دا تاسو سره 6 نمبر کوېسچن وو 7 نمبر کوېسچن ته ګورئ بچیا 7 نمبر کوېسچن دی زموږ سره x زموږ سره برابر دی رسو 5 minus 2 under root 6 او تاسو وایي چې x plus 1 over x معلوم کړئ او x square plus 1 over x square معلوم کړئ نو دا تقریبا ټول یو شانتي کوېسچن دي دوه خاص فرق پکې نشته x زموږ سره شته 1 over x په معلومو 1 over x مې ولیکو دا مې د 1 نه لاندې کو دا هم د 1 نه لاندې کمې نه دا براشي 5 minus 2 under root 6 د دې په کانجوګیټ کې باندې ضرب ورکو ګوره دا براشي 5 نو کانجوګیټ د دې پلس دی 2 under root 6 دلته 5 plus 2 under root 6 دا ولګي دې تاسو ګورئ بچا دا بل دی 1 سره ملټیپلای شي نو 5 plus 2 under root 6 او دلته کې بچی دی نو a square minus b square والا فارمولا استعمالي کی دا سکویر اف دی فرست راشي او minus 2 under root 6 د دې به سکویر راشي ها نو دا به څنګه راشي 5 plus 2 under root 6 او د دې به 25 راشي او ماینس ګورئ دا ریپلی کوو دا د دې دا 2 چې د دې 2 د پاسه کوم د دې نه به 4 راشي دا 2 چې سره د دې نه پاسه کوم نو سکویر روټ 4 سره کټ شي دلته به 6 راشي نو ګورئ دلته کې زموږ سره بسره شي دلته به ولګو 5 plus 2 under root 6 divided by 25 minus 24 راځي نه او دلته کې راشي 5 plus 2 under root 6 divided by 1 براشي 25 نه 24 لري کوي د لاندې لګول ضرورت نه 1 نو دا براشي پلس انډر روټ 6 دا د شي د 1 اوور x ویلیو را لخه وس چې ده x plus 1 اوور x معلوموم x plus 1 اوور x چې ده نو موږ سره سره شي x ویلیو موږ را کړی دا غدا 5 minus 2 under root 6 ته او پلس ته په دې کې بریکټ ضرورت نشته دا ور سره ډایرکټ ولګوي 5 plus 2 under root 6 اوس دا سره دې سي سره کټ شو او زموږ سره 5 په 5 چې جمع کوم د دې نه 10 راځي نو x plus 1 over x خو زموږ سره دا 10 برابر شو یعنی د دې دا انسر راغی دا د دې انسر راغی ها اوس چې دا موږ چې دا انسر راول د دې دوه طرفونو بس سکوير واخلو ها نو دا براشي a plus b whole square والا فارمولا سکوير اف دی فرست plus square of the second او plus 2 first into second یعنی او بیا براشي زموږ سره 10 لچبټین کې ملټیپلای کړو 100 کې راځي دا د دې سره کټ شو دا راشي زموږ سره x square plus 1 over x square plus 2 is equal to 100 دا 2 به خو ته ورن دا براشي x square plus 1 over x square is equal to 100 minus 2 is equal to 98 نو دا x square plus 1 over x square چې دا زموږ سره د 98 برابر شو دا دی انسر شو ها دا زموږ سره وو کوېسچن نمبر 7 وس تاسو راځئ کوېسچن نمبر 8 ته کوېسچن نمبر 8 کوېسچن نمبر 8 موږ ته وایي چې x زموږ سره برابر دی رسی شي د 1 divided by under root 2 او minus 1 او موږ ته وایي چې x minus 1 over x معلوم کړئ او x square plus 1 over x square معلوم کړئ نو ګورئ اوس وګورئ دا د اول چې دا نو دا موږ د دې دغه چې دا ریشنلایز کوو د دې x ته نه دی x چې دی نو دا ریشنلایز نه دی دا مطلب چې په ډینامینیټر چې دی نو دا ریشنلایز نه دی نو دا ورته زموږ سره 1 divided by under root 2 minus 1 نو د دې په کانجوګیټ کې به ضرب ورکم under root 2 plus 1 براشي under root 2 plus 1 براشي
دغه بل پاسنۍ سی سره ضرب وکړي انډر روټ 2 پلس 1 او لاندې چې دی نو a سکویر ماینس b سکویر والا فارمولا ده نو انډر روټ 2 هول سکویر به راشي او ماینس 1 هول سکویر به راشي دا به زموږ سره راشي سو انډر روټ 2 پلس 1 ډیوایډډ بای د دې سکویر او سکویر روټ پکړ شي نو 2 به راشي او ماینس 1 د 1 سکویر ونی نو انډر روټ 2 او پلس 1 او لاندې چې دی 2 نه چې 1 لري کوي 1 به راشي د دې نه زموږ سره راغی انډر روټ 2 پلس 1 ها اوس وګورئ د دې چې مونږ 1 ور x معلومو x اصل کې زموږ سره اوس معلوم شوی x را کړه وو خو هغه x چې دی نو اصلي ویلیو چې د دې ډینامینیټر چې دی هغه مونږ ریشنلایز کو هغه دغه شو کنه نو دا راغی اوس ګورئ د x چې دی نو په اصل کې زموږ سره د 1 ډیوایډډ بای انډر روټ 2 ماینس 1 برابر دی نو دا چې زه الټه کوم نو دا به الټه شي نو دا به راشي 1 ور x نه دی دا به الټه شي دا به راشي انډر روټ 2 ماینس 1 د دې به برابر شي ٹھیک شو ګورئ د 1 ور دلته 1 دی د 1 ور x ویلیو دا او د x ویلیو نه د x په موږ دا ویلیو اخلو 2 پلس 1 نو اوس چې دی x ماینس 1 ور x ماینس 1 ور x ما راوسته دی هغه زموږ سره دی انډر روټ 2 پلس 1 دا پدې کې ماینس دی نو دا بریکټ ولې څه ور کوي نه دي سي او 1 ور x دی نو هغه انډر روټ 2 ماینس 1 دی اوس چې دی نو دا بریکټ دی لري کې 2 پلس 1 راشي دا ماینس دې سره ملټیپلایډ شي نو ماینس انډر روټ 2 راشي دا پلس 1 راشي ګورئ دا ماینس انډر روټ 2 دا پلس انډر روټ 2 بکټ شي او 1 چې موږ جمع کړو دی نمبر 2 راشي اوس چې دی دا خو زموږ سره د x ماینس 1 ور x ویلیو راغله دا یو ویلیو راغله اوس چې زه دا بل انسر معلوموم نو دې به زه د دوه طرفونو سکویر واخلم x ماینس 1 ور x د دې سکویر واخلئ او د دې 2 سکویر واخلئ دا به راشي سکویر اف د فرست پلس سکویر اف د سیکنډ او ماینس 2 فرست انټو سیکنډ دا څه به راشي از ایکوال ټو 4 د دې راغله دا د دې سره کټ شو دا به راشي x سکویر پلس 1 ور x square minus 2 is equal to 4 ګوره د دې طرف نه minus 2 چې کټ کوم د دې سره plus 2 لګوي دې سره plus 2 لګوي دا دې سره یې کټ شو نو x square plus 1 over x square is equal to 6 دا د انسر راغی ښه 8 question وشو راځي وستاسو 9th question لخوا question number 9th question ده x زموږ سره برابر ده د under root 10 plus 3 او موږ تاسو find the values of x minus 1 over x یو دا معلوم کوي او دویم چې دی نه هغه x square plus 1 over x square دا معلوم کوي نو 1 over x په یا په دې کې معلومه 1 divided by x چې دی نو هغه راشي 1 divided by under root 10 او plus 1 راشي د دې په ډایرکټ کې دغه کوم په کانجوګیټ کوله ضرب ورکړي 10 minus 3 under root 10 minus 3 ها ګورئ دا پاسنۍ سی بل پاسنۍ سره ضرب وکړي under root 10 minus 3 او divided by دا بچ دی a square minus b square فارمولا راشي 10 whole square او minus 3 whole square دا به څنګه سره راشي under root 10 minus 3 divided by دا square او square root کټ شو څنګه سره 10 راغی او minus 3 3 are 9 راغی نو زموږ سره چې دی نو دا راغی under root 10 minus 3 او لاندې به 1 راشي چې 10 نه 9 لري کوي نو 1 over x ویلیو سره سره under root 10 minus 3 د لاندې 1 لګول ضرورت نشته اوس موږ دا اولنۍ ایسه چې معلومو x minus 1 over x نو د x ویلیو موږ راکړی دا هغه 10 او plus 3 او بیا ماینس ده نو پر ماینس کې به بریکټونه ولګوي ښه نو دا براشي دا 1 over x دا دی نه under root 10 minus 3 دا براشي under root 10 plus 3 minus under root 10 او plus دا minus ور دي سره دا minus یو دا plus شي plus 3 ها دا د دې سره کټ شو او د دې 3 او 3 چې جمع کو دي نه 6 راغی نو x minus 1 over x زموږ سره د 6 برابر راغی یو انسر خدا راغی دا x minus 1 over x is equal to 6 چې دا دویم انسر معلومو نو د دوه طرفونو به موږ سکوير اخلو یعنی نو دا راشي سکوير اف دی فرست پلس سکوير اف دی سیکنډ او minus 2 first into second is equal to 6 6 are 36 دا د دې سره کټ شو او دلته کې راشي x square plus 1 over x square is equal to 36 دا minus 2 پاتې دا تک چې لاړ دا په plus 2 شي او د دې نه به موږ سره 38 راشي دا تاسو سره 9 نمبر کوېسچن
او وس راځي لاست کوېسچن دی 10 نمبر هغې ته ګورئ بچیان هغه دی ایکس 10 نمبر کوېسچن دی ایکس زموږ سره برابر دی د 2 ماینس انډر روټ 3 او find the value x power plus 1 over x power نو په دې کې به تاسو 1 over x معلوم کړئ ډایرکټ 1 over x دا چې د 1 نه لاندې کوم دا به هم د 1 نه لاندې کوم دا یې صحیح نه 2 minus under root 3 او د دې به د ډایرکټ دلته کې ریشنلایزیشن شروع کوم د ډینامینیټر نو دا به چې دی د دې کانجوګیټ چې دی نو هغه پلس دا چې پلس کې جو کانجوګیټ ورته وایي که نه یعنې دغه لاندې باندې به لګوئ کانجوګیټ ها ګورئ دا به د 1 سره سره وکړو نو 2 پلس انډر روټ 3 تی راغی او دلته به تاسو فارموله لګوئ دا a پلس b او a ماینس b والا فارموله نو سکویر اف د فرست او ماینس سکویر اف د سیکنډ نو 1 over x په څنګه سره د څه برابر شي دا په اسانۍ سره تاسو ولګول په خپل ځای باندې او لاندې چې د دې نه 4 راغی او دا سکویر د سکویر روټ سره کټ شو دلته کې 3 راغی نو دا براشي 2 پلس انډر روټ 3 او ډیوایډډ بای 1 نو دا 1 لګول ضرورت دی چې 2 پلس انډر روټ 3 راغی نو دا 1 over x ویلیو چې دی هغه 2 پلس انډر روټ 3 راغله اوس وګورئ اوس به زه که تاسو x پلس اوس تاسو ته معلوم کړئ x پلس 1 over x نو دا به x چې دی هغه زموږ سره دی 2 ماینس انډر روټ 3 او پلس دی نو په پلس کې مونږ بیا بریکټونه نه لګو او 1 over x زموږ سره دا دی 2 پلس انډر روټ 3 دا د دې سره کټ شو او دا 2 او 2 چې جمع کوم د دې نه 4 راځي نو x پلس 1 over x زموږ سره د 4 برابر شوی نه اوس به د دې بیا د دوه طرفونو ز سکویر واخلم دا به راشي سکویر اف د فرست پلس سکویر اف د سیکنډ او پلس 2 فرست انټو سیکنډ لګاو که تاسو ډایرکټ 2 لګوئ نو پکې څه نشته او دا 4 4 16 راغی دا 2 به اوس دا خواته وړم دلته ماینس 2 لګوئ دلته ماینس 2 لګوئ دا دې سره کټ شو او x سکویر پلس 1 over x سکویر چې دی نو دا تاسو سره 14 برابر شو چې دا 14 برابر شو اوس موږ ته دلته کې پور دی دا معلومول دي نه نو د دې به ځای ور بیا سکویر والما نو دا ورشي سکویر اف د فرست د دې سکویر واخلئ او پلس سکویر اف د سیکنډ د دې سکویر واخلئ او پلس 2 فرست دا دی x سکویر انټو سیکنډ 1 over x سکویر او از ایکوال ټو 14 له 14 کې ضرب ورکړئ 4 4 16 4 کم 4 5 او 14 کم 14 د دې راغی 196 دی راغی 196 راغی خدا د دې سره کټ شو دا پلس 2 له دا پلس 2 اخو ته وړي خو دا اول ګورئ دا براشي x پاور دا 2 ډایرکټ د دې سره ضرب کړی دا د 1 د پاس د 2 لګوم نو بیا تی 1 راځي او د دې دا 2 د دې 2 سره ملټیپلای کیږي د دې نه 4 راځي او دا 2 نه دا زموږ سره دا بچ ځا اخو ته وړم دا ماینس 2 شي 196 minus 2 د دې نه برابر 194 برابر نو x power plus 1 over x power is equal to 194 دا د انسر شو نن دوه پوره ده